بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربانه دي والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر پس زمانے میں قسم انسان پا حقیقت کی دیر پا خسارہ کی دے بغیر دہاغ خلقنا چی ایمانی راوڑو او نیک عملو نیک اول او یو بلتائی دہاغ نصیحت او دا صبر تلقین کولو